دايخ ندي يا خو سودير سخت ياخدي باش كما كورو كي غيسون ما يسون ني يا يتيمان دي يا غريبان مسافر دي يا مهاجر دي دا رسول فرمای دا يخ ندي دا ها په جهنم کې دوی ساوي دی اخلي یو د ګرمۍ یو د یخ په ګرمۍ کې چې سخت ګرمۍ سي هغه د جهنم ساي او په یخ کې چې سخت یخ سي هغه د جهنم ساي عبد الله بن مسعود فرمای په جهنم کې یو داسې ځای شته چې د هغه نوم زمحریر دی زمحریر زمحریر چې دی هغه یخ کنده د هلته بیا ور نستا یعنی شیطان به ویلې ول زه له وره پیدا یم نو ور په ما باندې څه کوي الله رب العزت د داسې چا د پاره په جهنم کې هغه یخ یخ کنده چې د هغه پیدا کړې ده هغه یخ کې شلې راواخله وادیانې راواخله دې د پاره پیدا کړې دي عبدالله بن مسعود فرمایي چې په اور کې زر کاله تیر کې او په دغه زمحریر کې یو سات کې تیر کې دوی به وایي چې دغه یو سات کې د یخ دا تر هغه اورې ډېر چې هغه زر کاله سړی پکې تیر کې سخته ده د جهنم اور او بیا د جهنم چې کم یخ دی هغه د غمر په عربو ور زیات دی هغه بیا د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د خندق چې کم جنگ کې دی هغه مدینه شریف پنځه کم خندق مندک جوړ کړ ډیر یخ وو صحابه کرام فرمایي موږ به کډی وکسل کډی بس په دا کډیانو کې بس موږ ناسو دا زموږ د یخ مورچه می هم و داغه می کوټ هم و داغه می پوستین هم ولو په دغه سخت یخ کې د دین د اسلام د محمد رسول الله او د مدینه طیبه د مسلمانانو د حفاظت لپاره د خلکو ځانونه داسې خوار کړلو او داسې ستړي کړلو او نن چیرې دي نن په خدای قسم چې هغه پر ایمان د محمد رسول الله صحابه چې دی هغه تللې دي هغه نن په جنتو کې ګرځي دغه نتیجه سولا زما او ستا ژوندوم دغه سیدی چې ما او تا به د خپل ژوند نتیجه پر لا اله الا الله باندې د الله سره واړو بیا به داسې سل کاله بعد بیا زما او ستا خلق خبرې خلق کوي نو ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله دغه ایمان با ما او تا جنت ته رسېږي د جهنم به مرا ګرځي بیا خبره داد عزیزانو یخ ډیر یخ دی تاسو هر سړی مجبور دی گرانی د دومره سخت گرانی د شاباش شریف په صورت کې الله رب العزت دومره عذاب پر موږ مسلط کړي چې انسان یې تصور نشي کولی په 14000 روپۍ یو بورې وړه راواخله په 14000 روپۍ باندې تا اندازه ولګوه که په تاسو کې الله چاته وس ورکړی دی عزیزانو نو دا خپل وس پټوي ما ستا کور څنګه ته یتیم دی کونډه ده غریب دی مسافر دی بیچاره دی مهاجر دی تی ورسیب سی وګرځي هغه منصور فاونډیشن والا سره خبر او غل مل سمر د مهاجر کیمپو وګرځي دو بس چې ابو جیل راولې لا پر وژاړي چې ابو جیل راولې لا پر وژاړي پر دې کشنیانو پر دې بچانو پر دې زنانو په داخ کې مو کې پراته دا دومره سخت یخ ته وستان دازه ولګو افغانستان کې هغه سید احمد ځوان دی هغه خپل فاونډیشن منډیشن لري ډېر لوی خدمت کوي په خدای دې می قسم زما قصر باندې کیږي دا رقم نورم ډېر ستا ډېر ستا دا دوه می خالي هم د دې قایو می دا قادر ورشوي چې دا څومره خدمت کوي د بار چې زموږ کوم ملګری دي مسلمانان دي افغانان دي پښتانه دي هغه ډېر مرستې راستې یا ودا خلک بیا چې کور پر کور ګرځي که په تاسو کې الله چاته وسور کړی دی به شک پرې دی ته مور کوا ورور خو بل لري خور خو بل لري اکا خو بل لري ماما خو بل لري نیکو انا خو بل لري تربر خو بل لري عزیز خو بل لري یو شنیت خو بل لري هغه ته ورک بس پروا نه لري کاپیرانو به ویلې پیغمبر علیه السلام ورته ویل تی داغه صدقه او زکات مکات چې دغه ور کوي دی ول وس الله فقیر سوي دی وز مر سر په غوړ الله فرمایي چې زه فقیر سم نو رپي به ما کوړته وړلې زه کوړته نه وړم ستاره په ستاره پر ورورې قرض کې بس زه راځي کېږم و چې زما رپي زه زما ورور ته ورکم په کار خدا زما ورور راځي سیاو الله فرمایي ستاره ورور زه ډیر راځي کېږم نو په دې کې د الله رب عزت ته فقر خبره چیرې رااله کم څوک چې زکات نور کوي منم زکات ورکو الحمدلله در روان کال غم ورکه د اغبل روان د څلرويشتم غم څلرويشتم سنې غم ورکه د پنځويشتم غم ورکه د وويشتم غم پروا نه لري هیڅ بده خبره نه ده ما ته د مازګر پر ازوس نس کولای
او در روان لس کالو زکات نور کولی سو په دې کې دومره لوی وسعت دی دومره لوی لار ده بس کچات الله وسر کړی دی د خدای په خاطر وی کوي ورسې هسپتال روان سي دای مریضان پراته دی بس ټول شپه الله ته ژاړي په دایخ کې یا الله څه وکو مړ څه وکو نو که خدای وسر کړی دی الله رب العزت په بیا تا ونازي خلک وای دفتر لوار سوی ما ونازو بیا بز تا ونازو د از ما کار را وکړ نو موږ به دا غریبان ونازو الله به موږ ونازي الله نازي د خډیر خوان کی او د الله نازي د حق دی هغه سچ دی هغه یقیني خبره ده خیر عزیزانو